د افغانستان دوست هیواد هندوستان نن ورځ افغانستان سره په ډیر سخت حالت کې مرسته وکړله. هند نن ورځ د څه شي اعلان وکړ چې مرسته به له افغانستان سره کوي. پر پاکستان یې څنګه اور بل کړ دلته یې را سره په ویډیو کې کتلی شئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. هند له افغانستان سره 50,000 ټنه غنم مرسته کوي. د یو شمیر هندي رسنیو په حواله ټاکل شوې ده چې هند په نږدې راتلونکي کې افغانستان ته زرګونه ټنه غنم صادر کړي. د دغې رسنیو د معلوماتو له مخې ټاکل شوې ده هند افغانستان ته شاوخوا 50,000 ټنه غنم صادر کړي. په ورته وخت کې د هند د کرنې او مالدارۍ وزیر په یوه ټویټ کې ویلي چې افغانستان او لبنان ته به د ډیپلوماټیکو اړیکو پر بنسټ غنم واستوي. دا په داسې حال کې ده چې د کرونا وبا په خپرېدو سره د نړۍ سربېره افغانستان هم له اقتصادي اړخه په میلیونونو ډالره زیان ورید چې دې حالت په بازار باندې هم ژور اغیز وشینده. د هیواد د اقتصاد وزارت د وروستیو معلوماتو له مخې د خوراکي او لومړنیو ارتزاقي توکو په بیو کې تر اوسه 20% لوړوالی راغلی چې دې حالت د خلکو ژوند د بېوزلۍ او فقر په لور بیولی دی. تېره اونیو کې له عربي اماراتو، چین او ازبکستان څخه هم افغانستان ته مرستې راغلې وې. دغه هیوادونو له افغانستان سره د کرونا وایروس پر وړاندې مبارزه او نورو بشر دوستانه مرستو پر دوام ټینګار کړی و. د ازبکستان له مرستې را رسېدو سره سم په کابل کې د دغه هیواد سفیر ویلي و چې هیواد به له افغانستان سره خپلو بشر دوستانه مرستو ته دوام ورکوي. موده مخکې د هند لومړي وزیر نریندرا مودي هم د کرونا پر وړاندې د آسیایي هیوادونو پر همغږۍ او د فقر په له منځه وړلو ټینګار کړی و. په ورته وخت کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر محمد هاني پاتمر په خپل تازه بیان کې ویلي چې له چین څخه د تازه روغتیایي توکو د پیرلو او راواردولو په پار له دغه هیواد سره خبرې کړې دي. په دې توکو کې بعد د کرونا ضد طبي او حفاظتي وسایلو سربیره د دغې ناروغۍ د تشخیص آلې هم وي. نوموړي په چین کې د افغانستان سفیر ته لارښوونه کړې چې د دغې هیواد څخه د یادو شویو توکو په اخیستلو او راواردولو کې لاس په کار شي. کرونا اوس مهال د ټولې نړۍ لپاره په لوی سرخوږي اوښتې ده. درنو لیدونکو په دې هیله چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي. که مو خوښه شوې وي ویډیو درسره لایک کړئ.